Assalamu alaikum. Welcome to Course Series. I'm Staff Instructor Muhammad Ali. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی. نن به موږ په مایکروسافټ ایکسل کې یو څو نورې اهمې فنکشنونه ډسکس کوو چې هغه موږ سره د لیفت دی، رایټ دی، میډ دی جي. نو د دې دپاره تاسو له ما یو پریکټیکل اگزامپل اخیستی دی. راځئ چې په هغه باندې پریکټیکل دا فنکشن اپلای کړو او هغه پریکټیکل ذهن کې کښېنوو جي. زه رالو ما مایکروسافټ ایکسل کولاو کړو جي او دلته تاسو وینئ چې دا کنټریز نیم ما لیکلي پاکستان، انډیا، ایران، چاینا، افغانستان. زه غواړم جي چې دې نه صرف دا یو څو نه یعنې پاک ته راولم، انډ ته راولم، ایرا ته راولم، چای او افغان. یعنې زه یم چې دا پاک ته راولم، داسې دا ته راولم. صحیح دی جي. دې دپاره زه به څه طریقه وکړم نو تاسو به دلته راشئ ګوره ایکول او لیفت فنکشن باندې کوم فنکشن لیفت فنکشن باندې داسې لیفت فنکشن مان کړله. ګوره دې کې دا سینټکس راغلی نو تاسو ته ما پهله فنکشن نه ویلی دي چې تاسو په فنکشن کې سینټکس د کو سینټکس کې چې کوم ارګومنټ دی په هغه هم ځان پوه کړو بس تاسو مسله حل شوله. نو زه ګوره دې کې دا سینټکس دی او دې کې موږ سره دا ارګومنټ دی. نو ارګومنټ پهله ارګومنټ څه شی دی؟ ټکس دی. نو زه ته یم یاره دا مې ټکس دی، دا سلیکټ دی. صحیح ده. هغې نه بعد کامه پکې معنی غواړي. نمبر چارج یعنې نمبر کرکټر دی څومره دي؟ نو زه مې یاره ته صرف دا 3 راواله، د لیفټ سایډ نه څه 3 ته راواله او برکټ مې کلوز کو، انټر بټن مې وواله. نو صرف پاک یې ماله سلیکټ کړو یعنې صرف پاک یې ته راواغوست او دلته رالم په دې مې ډبل کلیک وکړو. نو ګوره تاسو لیدلی شئ چې موږ سره راغلی پاک، انډ او ایرا او چای افغانستان. دغه شان تاسو کله کنټریز نیم یا عام سټوډنټ نیم یا تاسو چې صرف د دې چې کوم پهلني کوم لیټر دی دا ته موږ راوالو. نو تاسو لیفت فنکشن په هیلپ سره تاسو هغه راویستلی شئ. صحیح دی جي. هغې نه علاوه ګوره موږ سره بل رایټ فنکشن دی. زه غواړم چې یاره پاک زه نه رالم چې کوم د دې د انډ کې کوم لیټرز دی دا ته زه غواړم چې راوالم. زه ویم چې یاره دا به زه څنګه رالم. تاسو به راشئ ایکول رایټ فنکشن باندې او دې ګوره دې کې ماله بیا ټکس. نو زه دا مې ټکس هغې نه بعد کامه وایي نمبر کرکټر دی څومره دي، څومره ته غواړې چې پکار دی چې تا ته راشي. مطلب زه مې یاره بس 3 ته راواله، بس 3 زما ډېر دي. د 3 څه مطلب دی؟ یعنې د پاکستان نه رایټ سایډ ته څه وکړه 3 لیټر ته موږ سره راواله. 3 لیټر د نمبر کرکټر دا مطلب دی او برکټ کلوز کې انټر بټن ووهه. نو اوس ګوره موږ دا 3 لیټر په پاکستان کې انډ طرف ته کوم دی؟ رایټ سایډ ته دا تان دی او داسې ګوره په دې ما ډبل کلیک وکړم. داسې ګوره ما سره راغلی ډیا او ران او نه او دا تان افغانستان کې دا تان راغلی. صحیح ده. دا موږ سره رایټ فنکشن. بل موږ سره میډ اوس څه کار کوي؟ زه یم چې یاره په دې پاکستان کې زه نه پاک رالم نه تان رالم. دې کې چې کوم دا میډ کوم لیټر دی دا ماته پکار دی جي. دا څه قسمه فنکشن آلموسټ که ته چېرته یو انټرویو ته لاړ شې یو بل ځای ته داسې کوېسچن تا یو کوېسچن یا داسې یو پیپر نو هغې کې د دې فنکشنو دا ضرورت راځي. تا نه دا قسم کوېسچن یو څوک کولی شي. آلموسټ د دې داسې یوزز داسې موږ سره شته دی نه. زه رالم ګوره ایکول او میډ فنکشن مې آن کړو. څه مې آن کړو؟ میډ فنکشن. دې کې ما ته ګوره ټکس زه یم دا مې ټکس دی. هغې نه بعد کامه بیا دی موږ سره سټارټ نمبر وایي ته غواړې چې څونه دا سټارټ نمبر سټارټ کړې. نو زه وایم چې یاره ته داسې چلو کړه چې دا پی پرېږده او د 2 نه سټارټ کړه یعنې لیټر 2 نمبر لیټر ماله راواله. صحیح ده. په دې کې 2 نه مطلب 2 نه سټارټ کړه 2 نمبر لیټر راواله. صحیح ده. هغې نه بعد کامه بیا نمبر کرکټر څو دې پکار دی یعنې 2 نه خو به سټارټ کړو خو په دې پاکستان کې څو لیټر ستا پکار دی به 3 راواله. 3 کافي دي او برکټ مې کلوز کړه انټر بټن مې وواله. ګوره AKI ماله راواغل. صحیح ده. دا به ګوره انډي او داسې ران هند او دا FJH یې موږ له راواغوست. نو دا څه قسمه که چېرته تاسو نه څوک تپوس وکړي چې یاره لیفټ فنکشن څه ته وایي یا رایټ یا میډ فنکشن. نو زه امید لرم چې په دې کنسیپټ به تاسو مکمل طریقې سره پوه شوي یاستئ. If anyone has any question, so you can comment on this video, you can WhatsApp us, we will help you, we will support you. Thank you so much. Wassalam.